د طالبانو لخوا د خوښۍ او پرمختګ درې ښه خبرونه افغانستان مخ پر وړاندې جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لومړی هرات کې د شهید آدمی سوکان د راسپړلو چارې بیا پیلېږي. دلاور وایي افغانستان د نړۍ سیال کېږي. قانونو پټرولیم سرپرست وزیر نن د دغه وزارت د مرستیالانو او یو شمېر رئیسانو په شتون کې د هرات ولایت شهید آدمی سوکان قراردادي شرکت له مشر او مل پلاوي سره وکتل. په دې کتنه کې د هرات ولایت شهید آدمی سوکان د کار د پیل څرنګوالي په اړه بحث او خبرې اترې وشوې. یاد کان چې په تېر حکومت کې سلیک روډ میننګ شرکت ته په قرارداد ورکړ شوی و، خو هغه وخت یې د ځینو ستونزو له کبله چارې ځنډېدلې وې. د یاد شرکت مشر په دغه غونډه کې وویل چې غواړي په یاد کان باندې کار پیل کړي او په دې اړوند خپل وړاندیزونه د کانونو پټرولیم وزارت له سرپرست سره شریک کړل. په ورته وخت کې د کانونو پټرولیم وزارت سرپرست په دغه کتنه کې وویل د افغانستان دومره کانونه لري چې د افغانستان جوړېدو تر څنګ به د نړۍ سره پرې سیال کېږي او له هغوی سره به اوچت کېږي. وزیر زیاتوي چې د هېواد د کانونو له امله به راتلونکي کې هر افغان امیر وي او افغانستان کې به غریب پاتې نه شي. دوهم، د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر نن پنجشنبه د کابل شمال لویدیځ نښلوونکي سړک په ګډون د پنځو لویو پروژو د چارو پرانیسته وکړه. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت دفتر د ښاغلي برادر په حواله پر ټویټر لیکلي د دې پروژې په بشپړېدو سره به د کابل اوسیدونکو ته ډېرې اسانتیاوې برابرې شي. یا دفتر زیاتوي د کابل شمال لویدیځ نښلوونکي سړک 1.5 کیلومتره اوږدوالی او 1.5 متره سوروالی لري چې 1.5 میلیون افغانۍ لګښت پرې راځي او لګښت یې هم د کابل ښاروالۍ ورکوي. دریم، یو چینی پانګوال د سرو او جستو پر کانونو د پانګونې غوښتنه کړې. د کانونو پټرولیم سرپرست وزیر د چین له یو پانګوال لیو سره کتلي. د کانونو پټرولیم وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې په دې کتنه کې ښاغلي لیو د افغانستان په کانونو د پانګونې په اړه خبرې وکړې او د هېواد د سرو او جستو په کانونو کې د پانګونې غوښتنه وکړه. دغه راز د کانونو پټرولیم سرپرست وزیر په افغانستان کې یاد پانګوال د پانګونې هرکلی کړی او د کانونو د قانون او مقرراتو له مخې ورسره د لازمې همکارۍ ژمنه کړې. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.